لا خو پرتم د زمانې چاره نه وړی نه دی، لا د وطنه په شګلینه ځمکه سا اخلم. لا مې سکروټې د احساس لمبې کوي لګیا دي، لاس پر مغیې لمنې سوځي ځان دی ساتي لما، چې د غلیم نه د خوړلي مال تپوس ونه کړم، بیا به لمسی د نازو نه یمه مغول به یمه. که مې پرې کړی لاس په ولو کې رانه ور ترېنه، بیا مې راوتړه په شنالو پټه پښې او زنې. دوی هتلوسه خپل وس وکړلو خو بیل یې نه کړو، لا خو قوت د پښتانه شونډه په شونډه پروت دی، چې دا اوده احساس راویښ او غونې غونې نه کړم. بیا خو شاعر نه یم ملګرو، مداري به یمه، چې په هدف مې ستا شینکی بیرغ ونه رپو. بیا مې کتاب د شاعرۍ په اباسین له وکړه، که د همت مناره چاره نه په زور لاندې کړه، لکه هندو مې د وطن ترخو کې وسوځوی. که مې ټټر د ستا د مخ په لمبو سوی نه وی، بیا پتنګ نه یمه د شمې ته ګونګټ راغلی. که مهامونو ته مې زیری د سهار ورنه کړو، بیا مې حلال کړی د شفق په سره اوږده لمن کې. که مې خولې او وینې ګډې په دې ننګ تویې شوې، بیا مې لقب د بابا حق دی سترګې مه پټوئ. بیا مې لقب د بابا حق دی سترګې مه پټوئ، سترګې مه پټوئ.